جمهور رئیس غنی د ولسی جرګې رئیس او اداري پلاو سره وکتل. د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غنی نن مازدیګر د ولسی جرګې رئیس میر رحمان رحماني او د اداري پلاو سره په سلام خانه ماڼۍ کې وکتل. په پیل کې د ولسی جرګې رئیس میر رحمان رحماني لومړی نائب مرزا کټوازی، دویم نائب عباس ابراهیم زاده او نائب منشي حجت الله د کرونا وایرس سره د مبارزې او د سولې پروسې برخه کې د حکومت په ځانګړي ډول د جمهور رئیس غنی د هلو ځلو قدردانی وکړه. هغوی وویل د هیواد په دغه حساس پړاو کې چې هیوادوالې د کرونا وایرس د خپرېدو او د سولې پروسې ناڅرګند برخلیک ته اندېښمن دي، هیله ده چې سیاسي اختلافات په معقول ډول حل شي او ټول سیاسیون د هیواد د پرمختګ او د خلکو د هوساینې لپاره ګډ کار او هلې ځلې وکړي. یادو ویناوالو د درې ګونو قواو د همغږۍ او همکاري د لا زیاتوالي له فرصتونو څخه د پر وخت استفادې د ملي شورا استازو سره د دوامداره او کاري ناستو په اړه خپل وړاندیزونه شریک کړل. جمهور رئیس غنی د ولسي جرګې مشرتابه او استازو سره د ښه اغلاس تر څنګ د اداري پلاوي د ټاکلو مبارکي وویل او د دولت د درې ګونو قواو ترمنځ د همغږۍ، همکاري او متقابل درناوی حتمي او مهم وباله. جمهور رئیس غنی وویل ټول باید د سولې موضوع جدي وګڼي تر څو باعزته او تلپاتې سولې ته چې زموږ د هیوادوالو لویه غوښتنه ده ورسېږو او په هیواد کې د څلورو لسیزو روان جنګ او ناورین په اساسي توګه پای ته ورسېږي. جمهور رئیس وویل په راتلونکي کابینه کې به ټول هیوادوال خپل ځانونه وویني، د اهلیت او کفایت پر اساس به د هیواد مطرح سیاسي او علمي شخصیتونو ته د خدمت زمینه برابره شي. هغه زیاته کړه شته بحرانونه باید په تدبیر، مدیریت او له فرصتونو څخه د هیواد او هیوادوالو د ثبات، پرمختګ او سوکالۍ لپاره عظیمه ګټه واخیستل شي. د ویډیو له کتلو مو ډېر زیاته مینه او مننه. کوم دغه ویډیو خوښ شوی حتما دې سره لایک او شیر کړئ. د لا ښایسته او په زړه پورې مطالبو لپاره زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، د الله په امان.